د بادغیس ولایت محاکمو د روان 1403 هجري شمسي کال په لومړۍ روبه کې 1417 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 1549 وثیقې هم اجرا کړي دي. د غور ولایت محاکمو د روان 1403 هجري شمسي کال په لومړۍ روبه کې 890 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 860 وثیقې هم اجرا کړي دي. د بلخ محاکمو په 2 اونۍ کې 552 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 358 وثیقې هم اجرا کړي دي. د هرات ولایت محاکمو په 2 اونۍ کې 558 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 310 وثیقې هم اجرا کړي دي. د بدخشان ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 460 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 354 وثیقې هم اجرا کړي دي. د جنوب لویدیځ زون د تمیز عمومي رئیس او د سترې محکمې قضایي معاون د کندهار ولایت له عمومي زندان څخه لیدنه وکړه. د کابل ښار د اسنادو او وثایقو د ثبت شپږو امریتونو په 2 اونۍ کې 2146 بیلابیلې وثیقې اجرا کړي دي. د فاریاب ولایت محاکمو په 2 اونۍ کې 315 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 409 وثیقې هم اجرا کړي دي. د پکتیا ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 325 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 258 وثیقې هم اجرا کړي دي. د سترې محکمې د حقوقو عمومي ریاست موظفو پلاوو په شاوخوا یوه کال کې د هیواد 28 ولایتونو ته رسمي سفرونه کړي دي. د جوزجان ولایت محاکمو د روان 1403 هجري شمسي کال په لومړۍ روبه کې 310 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 1090 وثیقې هم اجرا کړي دي. د خوست ولایت محاکمو د روان 1403 هجري شمسي کال په لومړۍ روبه کې 1011 دوسیو ته پر رسېدنه سربیره 491 وثیقې هم اجرا کړي دي. په بامیان، میدان وردګ، غور او پکتیکا ولایتونو کې 10 تنو متهمینو ته تعزیري سزا ورکړل شوه.